غرانا رودين كو بجو ملغرو فايز محمد ريل نو ہے جي چاسترا بدا سي پتا نيوي پنيري درانگ باندے فايز محمد غزل روبائي بوائي بجے باندے اسو پوستا عدلہ کی مروت والا زم لمبار دوسرا ملغرے تیابا کریشن دن استاد بجے باندے بھائی بلال استاد اس طرح دبلے میں شرکت کر سکتے ہیں شربیگ استاد اس طرح باجے بن مل گئے تھے اب اس طرح کے عزیز استاد بخبلا میں پتہ شئی ربا پاوی استاد بخبلا میں رہ گئی فیض احمد نے پٹھا پر نیوی طرح پر نیوی غزل دے آبگار سے بلکی مرحت بار والوائے Oh, my God.
لسا ملسا لسا كريا ظلم پما باندی
ځان کمه خو ګورم رنا بل تو ولدا وندل مان د زم ولدا زما په برخه شمه خون دی اشنا امرت څه د سرنګ زم خون دی اشنا چې ځاګار لتا جوتا ګرځما چې دای کی دې تنها درځما پیارا لکی دی دو کارا کرا تا گم کریا کدی دی کارا کرا دتا دلا سب دڑا گردما تا دو دائی دی دی